السلام عليكم. ده سب انجينير جيكم ده غادي تيست لكن لكل جون من البان جيكم كساني بلاي كوري لكل جون من كن واغي ده غور كوري دي كنتينت جيكم ويتاجز دي كنتينت ويتاجز فار اسيستنت جونيور كلارك كمبيوتر اوبريتر اند سب انجينير سيول تيست تيست ديت سيتشرلي 31/12/2022 ودا 31/12 باندې دي ور کړی وو هغه پرپوز کړی وو ټیسټ خو زما خل بیا ونه شو څه مسله پکې راغله نو د دې چې کوم کنټینټ دی هغه فل چینج شوی دی او چینجز یې داسې کړي دي چې کوم سبجیکټ دی یعنې سبجیکټ ریلیټډ دغه دی په سب انجینیر کې نوی 50% راوستی دی د دې کې دومره چینجز کړی چې لکه مخکې به 70% وي ټاکي اوس یې 50% سبجیکټ راوستی دی او باقي پکې نور خوادی خوادی کنه دا خو ډیر د خو بار سره به سب انجینیر د خبره او د منګو کو بیسیک کمپیوټر اسیسټنټ یو رکر ته خو شته دی خو په سب انجینیر کې نشته دی د نه علاوه انګلیش سب انجینیر چې کوم د کولګور مې ته سره کې به 20% انګلیش وي دا د تاسو ته ته شي زه یې 20% انګلیش د دې نه علاوه جنرال نالج په کې د موږ سره 15% یعنی صرف 15% به په دې کې جنرل نالج وي دې نه علاوه پاکستان سټډیز ده پاک سټډی په کې 10% ده سب انجینئر سول کې اسلامیت په کې دی 5% صحیح ده او سبجیکټ ریلیټډ نو سبجیکټ په دې کې دی موږ سره سبجیکټ په دې کې دی 50% یعنی 50% به دې کې دی ډی ای بیس باندې چې کوم دغه یا راځي 50% دا باقي 50 خو تاسو دا برا وکتل چې کوم جنرال دی صحیح دی 50% جنرال دی او 50% به چې کوم دی سبجیکټ سره ریلیټډ راځي صحیح دی د سبجیکټ باندې به یو څو خبرې وکړم چې یاره دا کم ځای نه راځي او دا کم ځای نه دغه کیږي نو ایټه خو زیات تر د ډی ای بوکس ټچ کوي که نه د ډی ای چې کوم بوکس دی نو هغه چې کوم آخر ته ایم سی کیو نو کوشش کوي چې تاسو د ایټه دپاره دغه ګورئ که نه د ډی ای بوکس چې کوم دی دا به هېڅ کرم چاله نه ورکوي دا به ځان سره سنبال کې دی او دا ټول چې کوم دی دا کار باندې راځي د ټیسټونو دپاره صحیح ده د 50% چې کوم دا کورس دی مخکې خو به زیات و 70% ایټا کې 60-70% به کم از کم اوس هغه راغلی دی 50 ته یعنی سبجیکټ یې نور هم راکم کړی دی دا خو ښه خبره نه ده زما په خیال سره خو بهرحال دې دپاره چې که تاسو سټډي کوئ نو دې دپاره مین بنسیزونه دا دی چې تاسو به سروې وګورئ زیات تر پکې راځي د دې علاوه سوال میکانیکس وګوري او کنستراکشن او کانکریټ ټکنالوژي شوله دا خو لږ لازمي دي که نه د دې علاوه په کې نور هم داسې خطر سره ولي خو بهرحال که ټیم درسره کم وي نو د ډی ای چې کوم بوکس دي د هغې اخرې ته چې کوم اکسرسایز ورکړی وي که نه نو دا لازمي وګورئ او تقریبا ما سره شته هم دی په سافټ کې ټوټل پی ډی ایف کې راسره دی که چا په کار وي نو کمنټس کې دې ولیکي زه به ورته ورسنډ کړم او دا چینل دې ځان سره سبسکرایب کړي ټیک دی چې دین علاوه ټیسټ چې کوم دی دا انشاءالله چې را روان هفته کې پاسیبل دی چې را روان سنډے ته خو مشکله ده او دا کوم چې نږدې ده بل سنډے مطلب دی 8-10 ورځې کې چانس شته چې دا ټیسټ واخلي ایټا والا 8-10 ورځې کې نو په دا خبره مې تاسو سره شیر کوله او دین علاوه دا چینل که چا نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ او د بل دا بټن چې کوم دی دا ورسره ووهئ چې آئندہ دا پر تاسو نوی انفارمیشن درکو صحیح دی تھینک یو